Hello and assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel Shazi Vlogs and my new video. خلكو سنگي تيك توك وبخي خير تو شكر نسي كرا وتا ما كانا مشهور نوا كولا سلا ركي مندا ورا غن شنو تا مي داس شي بيسكي ري رانو بيستو ام بلوگ مي ستارت كولو يار بهر رو تا ما بلوگ ستارت كي دونا نن مندا ورا ز زمو ستاتستيك پیپر دا اور ير زيات ديفيكلت پیپر دا سي بيخي نو پويگم چي لاك داس شي لاك چي ما مايگريشن نو كونو كلاسز بيغستو خو زو بينو پويدا ما يار نو الله دینن خیر کی پیپر ته یار کیسا گڑا وڑا دا او بہر دور ہے سم موسم دے لائک اس پرلیس پر لے دینو دونوں یخنی دونوں دونوں گرمی دا بس نارمل لک انسان کوٹ نہ بغیر گزارا کی دے شی او دونوں خستا خکری دا مورننگ کنا جدا حد نسی وا بس کیا کرے کون یار ائے افلش میں پمخ راضی کنا سو خکری من سرات خکری من دختی تلڑا نہ شو تاس په دې غبدب نی صرف وی ولوگ اور ولوگ ولوگ نه پیچھے زمو سمرا سٹرگل یا غینا تاسو نه خبر زه برحال داسې خبر ده کنه سټیټس پیپر لا دعا کوي همدا سنگي خجر درواني پټي کیسه کې ډاکټر خو شو ټول مان چکر وای نو موږ دې کې خلک په ګیاګانو مان چکر وای خچ سو کې دې پټه نه کې سو کې تو نه ری وی پوي شي کنه او یار دې کسره ده داسې بر پس لغله ولې ترور زامن ترور زم دی ولا چې نه بي خیر له پدې شي دړګړې دا وای ته زړه شلوم ان شاء الله بس کیا کرے مر بس رہن سن خپل خو خا کنه او چې څنګه تاسو خپل خو خا چې زمو چینل سبسکرایب کوي کنه سبسکرایب کوي خو سبسکرایب یې کوي که سبسکرایب هم نه کوي بیا بخاف نه بیا زو بلاګ نه جوړم ځکه چې الحمدلله سبسکرایبر خو روان دي خو لایک اغه نه نیره من چې څنګه زما ایکسپیکټ لایک تاسو زمو ما ته ویل چې شازي بلاګینګ شروع کو بلاګینګ شروع کا او بلاګینګ خو ما شروع کو لایک هغه ایکسپیکټیشن زما پوره نه شو چې زما تاسو نه څنګه ایکسپیکټیشن چې لایک پرو یو راس کې تاسو ما تاسو نه سبسکرایبر پوره کړه خو ټیک تا خو لایک اوس تاسو به هی نه سبسکرایب کوئ پته نه کی چې وړي مزه نه کر را اوکے دا زنا شتا کوم ما نشتا نه کړم ان شاء الله دا هر څه پاتم چرو مانی کو ګاډې مې سٹارټ کو نشتا مې مو کو ګاډې مې داسې ښه دی داسې ښه دی کله ته مو خل کنه داسې په بدل دی ته به ورته وځه اوس ګاډې مې لکشن ګرم شي به ان شاء الله ډایرکټ رواني یونیورسيټي ته زو کور نه ٹھیک ته تاسو مې بلاګ سره اوسای यार ये गाड़ी दिख रही है ना ये मेरी भाई की गाड़ी है और कसम से ये मेरी ड्रीम कार है पता नहीं मैं इसे कब लूंगा अपने पैसों से अबू के पैसों से नहीं अपने पैसों से तो पापा पैसों ही वाखला मकना था ये बस बल रंगी मजे ही करा ये क्या करे बस गाड़ी को बाहर ला चुका हूँ और चलो मैं आपको दिखाता हूँ क्या सिचुएशन है मेरी गाड़ी के सवाल बिलाल तवास का دا غوري خا دا حالتي سوکراشي لګره له پاک کوي کنه یار او پاکي سوک والله دي خير دي بلال تاسو کې زر راځه شبا انا زر کومړا وینا وخت دی رماني تم څه دي 5731 بجې او یار خدای دې کړه ګل شاته نوم درته خیم هو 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 چا پیښته نوم نوم لګلی خو زما خیر دي پاک بیکو دا موسم داسې موسم نه غنم چې دې موسم کې وړو پیپر ورکو خون کین نه دې موسم کې چې بس ځکه وې یو سټي کې ګرځي راګرځي کنه خون کین پیپر ورکې چر تا وځه کې لیکن زم بد قسمت پیپر دا سه دا بس کو بس نن لاست پیپر دا بیا وخت می شو سبا خوري شرغه دې پښو یونیورسيټي کې ایکسپو دا کمنټو کې سوک سو ګره ځي خورا نه شي مړه سي ځان لم کار وري غول دی را نه شي یو قسم نه شي مزیو کې کور کې کینې خښته خو غونو کې روه تو هغه اغه وی ګټانه چې موږ راځو ته صحیح ده بیا موږ رواني کو هډ کا سر پټرول شتا نه خلا چی نشتا خو موږ راو رسیدو کونه ورګه می ونیا نه موږ پاجی چې سم کو تاسو ته وایو اور دم پبلک لایف سشن نه پرایویټ لایف لکه څه پاتې شو دراته وای او بس راو رسیدو دلته کې نه سوده کوز بده کلاس شاته سپیس پی کو ځان لګبتی سیز ده کو کسر دراته ډیره خېږي الله ملشا ته دې دې کوم ډول نه راغلی ته نه یو خطو کې برښنه وای او تاسو شهدا پیژنه روان نه ته دې پیپر یې قسم دې ته شي ورکې ته کې روان دې نه غورو دې خو جروزي بس وی بس پاس پوزیشن زما یو سیمه نه راځه ته وینم کومه روان خدا سي وای ولله ته ام سي کیو جو کې ورته زو خیمه چې پیپر ته خو ریشم بس نه استه چې ورته نشم خو لري بس تخت او دا غړې ته دې پیګرانې مزه پاس کړې مې راو کې ته مو پیپر ټایم شم پیپر لزې ان شاء الله او دا ټاپر امر سره باندې د خو ما ټول یاد کړو ما نه یاد کړو مې یاد ده ما ته پته ورته کوم ان شاء الله ان دین بیا موږ تاسو سره مینا وی الله دې خیر وکړي خان
पेपर कैसे हुआ अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि आपको पता है मैं हमेशा फेल करता हूं टॉप करता हूं हमेशा फेल करता हूं ओ लाड़ी लाड़ी हम लोग को तो नहीं लाड़ी ना मुझे स्टैटिस्टिक पेपर जान नजर की गाड़ी पूरी बेरोज दियो और लाड़ी और इनको करो जैसे چپکینی خبر شرمول شرمول نور نه پوهېږو داسې وکیل تو چې چلته جهاد مې وکړو شاته راته په ګاډي چا مجاهد هم لیکلی مجاهدین هم څه کې پیل دیکړه خبرو کہیں پہ کی راضی مڑ یو یار شکندا گاڑی رو لمبو مڑا وچ ون دس ون ہاں اس طرح پک کرو نہیں اس طرح نہیں اے پی در تو زلا گوما جان اوئے رہا نا پی در تو زلا گوم اس طور تین خلے نی بلاک کی اور داسی پک تے سنگے دے سی لگا بیگارا بند شیطان اڑی دے وام پیو آزاد کو تھوڑا دے وچھو زر کوئی کنا لے کو بیٹی پارلر والا زمون چھٹی شوا بس اس منگے ہم گھر جا رہے ہیں گھر ہوم سویٹ ہوم اینڈ یہاں پر بہت زیادہ رش ہے اور میری گاڑی بہت زیادہ گندی ہے گھر جا کے میں سیدھا کار واش کروں گا بلال بھی میرا سریون جی بری نور سا خبر رانے ہی ریشو خدا پاک ہمیں پیدا زل چلتا گلے پاتے شو نور بس دے رشتے اوڑھو لے دیو بس آو بس بہا بکا سو بس دیر اوران والاڑ دے کنا دیر اوران والاڑ دے زمانہ خیر دے اوکے دا یار سو فائنلی مونږ کور ته رسیدو اوس به دا ګاډی واش کوم نو نه څه دی کنه چې دا حد نه سیوا لمبولې په مار اډل دا ګاډی لمبو مې انشل دا بیا روټې اخرم اول ګاډی لمبو ځکه چې نور دی اوس هم چې زر نور نه غول کوم مشین راګم نو سی یو لیټر مو لمبو لو زما دی حالت نه پتو ستو پته لګی چې سونه ستړې کړې مولا دې داسې ښاو کنه چې سمې خټې مې خو فائنلی خو مې لمبو وسو سره ونداس کو مونس کو میا وین شالار وریو کوم نو بس ای پر مونږ اجازه ترا کی ور چاشا زی ولو می سبسکرایب کړی سبسکرایب کړی الله پامان بای بای